كيسا ودريجي سو كيتا سو ستاسو دو دشمن سردار خان زويم زما خور پريگيري كني جواندي وم پريگتم دا زما دو دشمن خور دا نن بزا دخبل دشمن خور دا داسي صدا ورکوم داسي صدا ورکوم جتا سو بچا سر دشمن اکولو قابل پاتي نشاي دشمنا تاسو خیال چې زما خور یوازې دا کو زما خور ته په بد نظر وکتل څنګه چې ابو جهل د ماشومان له لاسه مردار شو داسې به نن زه تا مردار وم آفاشا ډېره ګرمه وینه دې ده د چتي بچیا اوس دې یخوم زمالا رونیوا بی غیرت دشمن سر دشمنی نشی کولے او پا یوی خط بدماشی کے دا چاہتا رکشا بلوشی دادا منگا دشمن خور دا زبنن دا دی زد سر دا سے لوبے کوم چی دشمن بجیل کے تڑ تکی ہوئی دشمنی پخپل دے او دا یوی خط عزت پخپل دے زدر تویم بیت دا جنے گلی وجنم دے بلوشی دا دے خونک و دم ریا ساتا زوز گورم چی پا دے جاگیر کی دی جی نیلا سوک پناہ اور کئی سکندر آ دا میرے بانی مگنا دستا دا غیسان بدل دے کم چیتا زما عزت بچ کڑے ہو پختانه دا قانون پزور دا چانه بدل هیچ چرین اخلی دبستانه دا خپل پیار بدل پخپل اخلما ماده د خور د تخت دو پیغور راکی نن به زستا سره دواړو قبرونه دلته جوړوما دلته په خپلې خور د الزام لګولو نه مخکې دومره سوچ وکړه سکندره چې نه خو د دې عزت ته چا په بدو سترګو کتلي او نه زما په ژوند کې څوک کتی شي او غلی شه که ته ماته ډېرې سپایانې پیش کړې خو زه هېچ چرې نه منم اول به زه تا وجړم او بیا به د دې نه سر پرېږوم you
دلبرا سکندرا تاسو تک قرآن پاک واسطے اخپلو کی ما جنگے گی سکندرا تم پا غلطہ باندے اور دلبرا تم پا غلطہ باندے سب پا غلطہ باندے نہیں ماں تاسو پا غلطہ باندے چی زمانہ تپوز دن بغیر دون روزی زمان خورس تاسو پا کور کیوا چی رشتیہ رازینو دروغو کلی اوران کلی سکندرا تا دا خر پزائی کلال داغی کمونگا نوے نتو پا دی دنیا کی چاہتا دا مخ خودلو قابل نوے پاتے سکندر خانہ ما تا دا اللہ تعالیٰ قسم دے تا چی سوری دلی دی غلط اوری دلی دی چی منس کی دی اللہ راوستو نو بھی حسستا ہرا خبر منما او ما تا دا ہوا ہے چی اصلی خبر اچسا دا اصلی خبر داو سکندرہ چی تا خور مونگ بچ کری وا سکندر خانہ کہ اس مستا یقین نہ راضی نو اولا زما دل برز ہوئے اور لار چاہ اخپلا خور مولا تو دی جون نخو مرک خا دے مرک خا دے مرک دا سکی تلے بنے شری سو پیک دما پیک دما تو دی زلت دا جون نخو مرک خا دے سر دنیا دا نظر اخو غرزی دے شما خود اخپل رو دا نظر نشما گرزی دے ما پریک دا وجی مل شما نا نا لور نا خودکشی حرام دا او مایوسی گناہ دا لور زد زدا وائم چپ قرآن پاک بندستا سو سلح شمی وا خسالار سالار دا قرآن پاک بے حرمتی کڑی دا اوستا پلاری وجل دلوری تاسو اصلی دشمن سالار دے سالار سالار دا سوی بابا زٹکوے ملوری سالار سا جیداد حاصلون دا پارا دخپل زیو آدھ تاسر اکول غواری سالار دے جیداد دا پارا خود خبر سمر مڑی کڑی دی سمر مڑی کڑی دی لوری سالار چالاکے باندے دشا سوار گولے مخی تا سا پلار مخی کو لوری اوزان بچ کو کزما پا خبرو دی یقین نرازی نو لارا چا دا دل بر مور نتا پوسکا دا دل بر مور بوستانا ما اولی دلی دی چی دا دل بر او دا شاداد گئے وعدہ جوڑ دے لالا تا بالکل ٹکو دلی دی دا واخلا دا شہزاد گئے او دا دل بر وعدہ کاٹ دا دشمن خور سر دی دا دل بر وعدہ جوڑ کو او دا وعدہ کاٹ دی مالا راو دا خندہ دی ما پوری کی گی سو گورا لالا دوز منون جوز اکول سو گناہ خبرانا دا او بیا زمونگا دا دشمنی دوست ہے کی بدلے دیشی او بیا دا خبرہ خوما دا شاہ بابا پا وینا کرے تمہا عدالت کے دشمن سر دوستی کولو والا تھا دا مرگ سزا ملاوے گی دا سنگر ہو رے جی خپلو باندے خپے تا دا لاسا ٹول خاندان دشمنے پاور کس وزی رات لونو کی جمعہ زمان دا دل بری جن دے کتا رازے نراشا کنا رازے نو لاس دے ازاد تو را دے تیرا و دا خو دیر بدو شد دا جی اس بس کی گی کما دا وادا پا غم کی بدل نکو نو زمان نمبر سالار نوی گا بچ کرے